افغان سفیر عاطف مشل ولې وستایل شو؟ کائنات څوک ده؟ ویډیو کې ګورئ. په پاکستان کې افغان سفیر وروسته له هغې د افغان ماشومې کائنات پوښتنې ته ورغلی دی کله چې هغه په یوه سخت حالت کې د مور او پلار د ویزې نشتون پرته په رحمان میډیکل کمپلیکس کې بستره شوه. په پاکستان کې افغان سفارت وایي چې د دې موضوع د ښه تعقیب په موخه افغان سفیر شکرالله عاطف مشل تېره شپه د پیښور رحمان میډیکل کمپلیکس ته د ناروغې افغان ماشومې کائنات پوښتنې ته ورغلی و. عاطف مشل د دغې ناروغې د پوښتنې ترڅنګ له نوموړي سره مالي مرسته کړې او هم یې پیښور کې افغان جنرال قونسلګرۍ ته لارښوونه کړې ترڅو تر بشپړې روغتیا پورې پر نوموړي ماشومې پام وساتي. دغه خبر وروسته له هغې کلک غبرګونونه راوپارول کله چې د پاکستاني ریاست له لورې په تورخم کې د افغانې ماشومې کائنات مور او پلار د ویزې نشتون له امله پاکستان ته پرېنښودل، خو کورنۍ د مجبوریته په تورخم کې خپله ماشومه کائنات یو شمېر رضاکارانو ته سپارلې وه څو یې په پیښور کې له مور او پلار پرته په رحمان میډیکل روغتون کې بستره کړې. دا نجلۍ کائنات نومیږي او د ننګرهار ولایت اوسیدونکې ده چې په دوو سختو ناروغۍ د مغزي ماتې تبې او د مغزو د توبرکلوز باندې اخته شوې ده. د افغان ماشومې کائنات د خبر د خپرېدا وروسته د بهرنیو چارو وزارت ویاند ګران هیواد هم خبر ورکړی دی چې د دغې ماشومې د بشپړې روغتیا لپاره به په بشپړ ډول خپلو هڅو ته دوام ورکړي. بلخوا په کابل کې د پاکستان سفارت هم اعلان کړی دی چې د دې ماشومې پلار او مور ته به دوی ژر تر ژره ویزې ورکړي څو د خپلې ماشومې څنګ ته ولاړ شي. د روغتون مسؤلین هم وایي چې د کائنات ناروغي سخته او لګښت هم پرې ډېر راځي خو دوی تر دې دمه په وړیا ډول د دغې ماشومې درملنه کوي. د دغې ماشومې د بستر کېدلو وروسته ګڼ شمېر افغانانو پر پاکستاني چارواکو باندې نیوکې کړې دي چې ګواکې هیڅ انسانیت احترام نه لري. د دوی پر وینا د یوې ناروغې کوچنۍ ماشومې څخه په تورخم کې مور او پلار ایسارول غیر اسلامي او انساني عمل دی. دوی په ننګرهار او کابل کې هم په پاکستاني سفارت او قونسلګرۍ تور پورې کړ چې د افغان ناروغانو ته د ویزې ورکولو به ډېرې سختۍ سره ورکوي. افغانان تورې پورې کوي چې یاد هیواد غواړي افغانان له هرې خواوې وځوروي که هغه د ویزو په ورکړوي او یا هم په نورو موضوعاتو کې. د یادولو ده چې د کائنات د ژغورلو او د هغې د مور او پلار د ورتګ پر موخه د افغان چارواکو په ګډون ډیری افغانانو اوس هر اړخیز مرستې پیل کړي دي. قدرمنو لیدونکو که چیرې غواړئ چې ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډېر ژر او په لنډو کې خبر کړئ زموږ چینل د سره ضرور سبسکرایب کړئ او ویډیو د سره حتما لایک کړئ.